سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. د ویب ډیولپمنټ سیریز ده. په دې ویډیو کې به ملګرو موږ په CSS کې په سودو سلیکټرز باندې خبره کوو چې سودو سلیکټرز څه شی دي. راځم VS کوډ ته. دلته به زه یو نیو فایل واخلم د tutorial 15.html په نوم. سمه ده، tutorial 15.html په نوم ما فایل جوړ کړ. دې کې به د ډیفالټ کوډ راوستلو لپاره د emit abbreviation څخه استفاده وکړم. سمه ده، نن موږ لولو ملګرو په CSS کې موږ لولو Psuedo classes, Psuedo Selectors, Psuedo Select and more. سمه ده ملګرو، زه به دلته کې دا go live په کلیک کړم. Psuedo Selectors and more lecture number 15, tutorial 15. سمه ده، دا متر اخلاصو. هغې نه بعد ملګرو زه به دلته یو ډاټ کنټینر په نوم یو ډیف واخلم. ډاټ کنټینر دې کې مې یو ډیف واخیست. دې کې به یو H3 واخلم او دې کې به لیکم چې this is heading number 3. سمه ده ملګرو، تاسو ګورئ دا ماته راغلی heading number 3. هغې نه بعد بس دلته یو P واخلم او P کې به یو لورم 40 words هم واخلم. ماته به 40 words هم راغلی. هغې نه بعد زه دلته غواړم چې دې ته سټایل ورکړم. دلته به یو سټایل ټیګ خلاص کړم، CSS کاروم. نو زه به دلته اول کنټینر ته چې وایم ډاټ کنټینر ته زه چې وایم ډاټ کنټینر ته چې زه وایم چې بیکګراوند کلر دې ته واخله ګری کې. دا ما سره بیکګراوند کلر ګری واخلي. هغې نه بعد به زه ورته وایم چې بورډر دې واخله 2 pixel solid red. ما سره به دا red background color واخلي. سمه ده ملګرو، دا ما سره red background color واخلي. هغې نه زه بعد ورته وایم چې border dash radius دې هم واخله یو 10 پکزله. 10 پکزله border radius به هم ما سره واخلي. هغې نه بعد ملګرو زه ورته وایم چې د دې ویټ وګورئ، د دې ویټ 100% ده ملګرو. زه ورته وایم ویټ د لږ کم واخله. زه ورته وایم ویټ د یو حد اقل 80% واخله. دا ګورئ ملګرو، دا ما سره 80% څه شی واخلي؟ ویټ واخلي. همداسې زه هایټ هم ورته وایم هایټ دې واخله یو 200 پکزله. 200 پکزله که زه ورکړم دا به څومره راسي؟ this is enough. نو دا موږ سره کافي ده. څنګه 200 پکزله. اوس دا لیکنه جوخته نښتې. زه دې لپاره باید زه څه استعمال کوم؟ په تېر ویډیو کې ما دوی ویلې د ډیف په داخل کې چې کنټینټ دي هغې ته زه لږ مسافه ورکوم. د دې لپاره موږ استعمالو پډینګ. زه ورته وایم پډینګ واخله یو 100 پکزله. نو دا ما سره 100 پکزله واخلي. سمه ده، 100 پکزله کافي ده. نو دوی ما سره 100 پکزله واخیسته. اوس که غواړم چې د دې باډي او د دې ډیف ترمنځ د بارډر صحیح ده، ډیف خو داخل کې ده، بارډر اخوا ده. د دې بارډر او د دې باډي ترمنځ کومه فاصله ده دې ته مرجن استعمالومه. زه ته مرجن ما سره واخله یو 50 پکزله. تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره مرجن 50 پکزله واخلي. زه ورته وایم نه 50 ډېره زیات ده، ما سره یو 10 پکزله واخله. دا ما سره 10 پکزله واخلي. یو بل شی زه یادونه کوم، دا شی زده کړئ ملګرو چې که چېرته زه دلته یونیورسل سلیکټر واخلم، یونیورسل سلیکټرز او دې ته پډینګ 0 ورکم او مرجن هم 0 ورکم. not like this، مرجن 0 ورکم. تاسو ګورئ ملګرو دا ما سره not y okay مرجن not. زه به دې ته ورکم پډینګ ما سره 0 واخله او دا مرجن هم ما سره 0 واخله. هغې نه بعد چې زه دا وګورم ښه خو خیر په هر صورت ملګرو دا یې ولې وانخیست. خو اوکې. هغې نه بعد ملګرو زه د مرجن ته چې وایم مرجن ته ګورئ ښه زه غواړم چې دا په سنټر کې راسي. د دې لپاره تاسو سمپل مرجن 10 پکزله سره خالص دلته 8 ولیکئ. دا به اټومیټیکلی مابینځ ته څنګه سي سنټر ته به اماده سي. هغې نه بعد ملګرو زه غواړم چې په دې داخل د ډیف ډاټ کنټینر کې یو 2 بټنې مو واخلم ځکه زموږ دلته نننی لیکچر په Psuedo Selectors باندې ده. زه به یو A واخلم A not like this A ډاټ دې ته به BTN کلاس هم ورکم او دې کې به href کې ورته ووایم چې په تا باندې چا کلیک وکړه ته tutorial 10.html ته ځه او دلته به ورته ولیکم چې read more. صحیح ده ملګرو، read more. تاسو ګورئ ملګرو ما سره read more راغلی. زه اوس دې ته لږ څه ورکم، دې ته به لږ سټایلینګ هم ورکم. سټایلینګ به په داسې شکل ورکم ملګرو، زه به دلته
ای ته ورته ویم چې ته د بیک ګراوند کلر دې واخله بلو او کلر د لیکنې کلر دې هم وایټ واخله بارډر ما سره واخله 2 پکسل سالډ وایټ بارډر به ما سره واخله تاسو ګورئ ملګرو داسې شکل دې ته به لږ پډینګ هم ورکړم چې تر څو لږ ما سره ښکلی راسي ناټ لایک دس پډینګ زه به ورکړم پډینګ 10 پکسله پډینګ به زه ورکړم 10 پکسله تاسو وګورئ ملګرو دې ما سره 10 پکسله پډینګ هم اخیستی زه لږ بارډر ریډیوس هم ورکوم بارډر ډاش ریډیوس 20 پکسل نو دا ما سره 20 پکسله څنګه بارډر اخیستی زه دې لیکنې ته وایم چې تا دا لیکنه وایټ کلر کې ده صحیح ده خو دا ټکسټ ډاش ډیکوریشن یې نه غواړم د دې لپاره ټکسټ ډاش ډیکوریشن زه ورته وایم ډیکوریشن زه ورته وایم دا ما سره نن کا نن تاسو ګورئ ملګرو دې ما سره ټکسټ ډاش ډیکوریشن نن کړی هغې نه بعد ملګرو هغې نه بعد زه راځم دلته په سور سلیکټرز باندې خږېږو زه ورته وایم هر کله چې تاسو ګورئ زه دې ته ورنږدې کېږم کرزر پوینټر ته تبدیلیږي نور هېڅ هم نه پېښېږي زه ورته وایم هر کله چې دا ای ما سره د هوور په حالت کې اول د موږ سره هوور ملګرو this is the first one دا موږ سره اول ده هوور هر کله چې دا ما سره ای دغه ای ما سره د اوور په حالت کې زه ورته وایم چې وکړه اول خو زه ورته وایم دا کرزر پوینټر ته تبدیل کړه ناټ کرزر پوینټر نه دا مطلب چې کله ته ورنږدې کېږي دا ځکه اول نه کرزر پوینټر ته چې دا موږ ای کې اخیستی هایپر لینک کې اخیستی مو انکر ټیګ کې که تاسو ساده بټن واخلئ هغې ته بیا دا سیټینګ وکړئ چې کرزر به ماته پوینټر ته تبدیلوي تاسو وګورئ ملګرو کرزر پوینټر ته تبدیلیږي دوم زه ورته وایم ته د بیک ګراوند کلر د دې وایټ واخله او لیکنې کلر د دې کې ما سره واخله لیکنې کلر د ما سره واخلئ په بلو کې او بارډر زه به دا سیف کړم تاسو وګورئ زه چې کله دې ته ورنږدې کېږم دا وګورئ ملګرو زه ورته وایم بارډر دې هم بلو واخله بیخي به ښکلی راسي زه ورته وایم بارډر دې ما سره واخله بارډر دې ما سره واخله بلو شکل کې تاسو وګورئ ملګرو دا بارډر هم ما سره واخلي ناټ لایک دس بارډر 2 پکسل سالډ بلو نو دا ما سره بلو بارډر اخیستی چې هر کله زه ورنږدې کېږم دا وګورئ ملګرو څومره ښکلی سمه ده ملګرو هغې نه بعد ملګرو دا چې د موږ سره دا هوور حالت ده یعنې چې هر کله زه دې ته ماوس ور هوور کوم ورنږدې کوم دا دې په کوم حالت کې بل ملګرو موږ سره دوم حالت چې ده هغه this is the second one سمه ده ملګرو دوم حالت موږ سره هغه ای چې هر کله ما سره په visited حالت کې visited why this one it's ما سره د visited یعنی هر کله چې دغه لینک چا وکته دا لینک ګورئ دا ملګرو دغه لینک د صحیح ده دا مثلا ریډ مور دې ته چې څوک رانږدې کېږي دا کلر اخلي کله چې په دې باندې کلیک کړي او دا وګوري هغلته دې څه وشي زه ورته وایم بیک ګراوند ډش کلر دې واخلي یلو بیک ګراوند کلر دې یلو واخلي ورسره کلر دې ریډ واخلي او همدارنګه بارډر دې هم واخلي 2 پکسل ریډ 2 پکسل سالډ ریډ تاسو وګورئ ملګرو اول حالت مو سره دا ده دا ولې داسې راغی ځکه دا یو ځل کسې کتل سوی ده سمه ده دا یو ځل کتل سوی ده زه به دا 18 14 یا هم 3.html که دا زه وګورم او دا زه ریفرش کوم نو دا کتل سوي دي سمه ده ملګرو نو زه به داسې چلو کوم دا ایمیج زه لرم زه به ټوټوریل 15 ته ورته وایم چې ته ایمیج سره هایپر لینک جوړ کړه دا که زه وګورم شاید دا هم کتل سوی یس دا هم کتل سوی خو خیر زه به دا رینیم کوم زه به درته ورته وایم چې ته ایمیج مه اخله ته خان ډاټ پي ان جي واخله نو دا اوس وګورئ ملګرو دا ما سره نه ده کتل سوی دا هم کتل سوی ریفرش دا به زه وګورم ملګرو دا څه مسله ده ښه دلته به هم تبدیل کړم که نه ملګرو دلته به ورته وایم خان ډاټ پي ان جي سمه ده که دا اوس وګورئ دا نه ده کتل سوی ملګرو اول چې زه راځم دا ما سره هوور حالت ده چې زه ورنږدې کېږم دا حالت کوي کله چې په دې باندې زه کلیک وکړم
دا مې تر خلاص کو او بیرته شاته لاړ سم د دې خپل هغه حالت تبدیل کو ویزیټډ ته. وګورئ د دې کلر موږ په ویزیټډ کې چې ورته لیکي چې بیک ګراوند کلر به یلو اخلي، کلر به ما سره د لیکنې ریډ اخلي او بارډر به ما سره څومره اخلي 2 پکسل ریډ. نو دې خپل حالت څنګه واخیسته ملګرو، سمه ده. هغې نه بعد ملګرو هغې نه بعد ما سره او که دا تاسې داسې غواړئ چې په دې باندې زه کلیک وکړم دا دې ما ته په بله صفحه کې راخلاص کړي او هم تاسو ته په تېرو ویډیوز کې ویلي دي چې تاسو دلته ټارګټ ورته لیکئ او دا هایپن بلانک، سمه ده. دا ما سره اوس په بله صفحه کې راخلاصېږي like this not why target dash blank hyphen blank why ولې ملګرو yes now this is fine okay. هغې نه بل موږ سره دریم حالت د 2 حالته خو سو the last one دریم حالت موږ سره ده this is the last one دا موږ سره last حالت ده. هغه موږ سره هر کله د اکټیو حالت کې موږ سره چې موږ سره هغه وخت کې د اکټیو حالت کې صحیح ده. که زه تاسې ګورئ ځکه چېرته دا اکټیو کوم یعنې داسې ځان سره که شومه دا هېڅ هم نه پېښېږي. زه ورته وایم بیکګراوند ډش کلر دې واخلي، بیکګراوند کلر دې واخلي ما سره په بلیک شکل کې او لیکنه دې هم واخلي، کلر دې هم واخلي، کلر دې ما سره په وایر شکل کې واخلي، کلر دې وایر شکل کې ما سره واخلي، وایر شکل کې همداسې بارډر دې مو واخلي، بارډر 2 پکسل سالډ او کوم ډول بارډر دې ما سره واخلي like this white. تاسې ګورئ ملګرو اول به داسې کله زه داسې کشوم تور بیکګراوند اخلي سپین کلر اخلي. تاسې ګورئ ملګرو ځکه دا بیرته ټول له سره کړم دا عکس زه رینیم کړم، عکس به زه رینیم کړم، خپل نوم به ورکړم چې ذاکر ډاټ پي ان جي، سمه ده. او دلته هم ذاکر ډاټ پي ان جي لیکم. تاسې اوس د سوډو سلیکټرز هغه وګورئ فایده دا که چېرته سیف کوم تاسې ګورئ اول چې موږ سره لینک کتل سوی نه ده، لینک موږ سره هاور سوی نه ده، دا په داسې حالت کې ده چې کله ماوس زه ور نږدې کوم کرزر راځي پوینټر ته تبدیلیږي او همداسې کلر هم خپل چینجوي. دوم حالت موږ سره چې دا خو هوور حالت سو. دوم حالت چې کله زه په دې باندې کلیک وکم او دا هغه ما سره وکتل سو، دا لینک ما سره وکتل سو، بیرته چې شاته راګرځم دی خپل لینک دا چې ملګرو یو سل بټني تاسو ته بیا د دې فایده لګیږي چې اوس کوم یو چې تاسو ته کتلی هغې رنګ تبدیلیږي، تاسو ته بیا پته لګیږي چې دا ما کتلی ده. هغې نه بل حالت موږ سره ملګرو ویزیټډ دا حالت ده چې هر کله وکتل سي نو تاسو سره بیا په دا حالت تبدیلیږي. او بل موږ سره اکټیو حالت ده. تاسو وګورئ ملګرو اکټیو حالت وګورئ ملګرو دا اکټیو حالت ده. نو دا چې ملګرو موږ سره په دې ویډیو کې په سورو سلیکټرز باندې مکمله خبره وکړه چې دا هم یو مهم ټاپک او ښکلی ټاپک ده. نو ملګرو دا د دې ویډیو کار که ویډیو مو خوښه سوي ویډیو درسره ضرور لایک کړئ او د ویډیوز نور محسنینو سره هم شیر کوئ. تاسو هم کوشش وکړئ په دې باندې پریکټس کوئ ملګرو تر څو تاسې هم په دې باندې صحیح سر خلاصي. نو دا د دې ویډیو کار ملګرو تر بلې ویډیو په الله سپارم. ښه وخت ملګرو.